دا ته ولی په غنی وطن کې خوارې دا ته ولی په غنی وطن کې خوارې چې تل پاتې د سیالانو له قطارې تا په دې کله سوچ کړی دی افغانه تا په دې کله سوچ کړی دی افغانه چې ته ولی د هر چا د غشي ښکار یې یه د مور وطن په غیږه کې زلمیه یه د مور وطن په غیږه کې زلمیه دمه نه شوې بیا روان په ستړې لارې تا د دوست او دښمن هیڅ توپیر ونه کړ تا د دوست او دښمن هیڅ توپیر ونه کړ لکه اوخ هر چا نیولی له مهار یې ته د وخت د بیدارۍ نغارې نه اورې ته د وخت د بیدارۍ نغارې نه اورې که د تورې بلا کومې کې سارې خلق وختل سپوږمۍ ته تا ته ګوري خلق وختل سپوږمۍ ته تا ته ګوري ته په خپلو خزانو پروت یې ښامار یې نه دې کسب نه کمال زده کړ او نه علم نه دې کسب نه کمال زده کړ او نه علم چې ټوپک له وږې ښکته کې وزګار یې توره وکړې خو قلم نه اخلې لاس کې توره وکړې خو قلم نه اخلې لاس کې ته د ټولو بدبختیو ذمهوار یې نړۍ لاړه ته یې پرېښودې نادانه نړۍ لاړه ته یې پرېښودې نادانه خو که جنګ کوي د درست جهان په کار یې تا له تیرو عبرت وانخیست کاتبه تا له تیرو عبرت وانخیست کاتبه ته غدار یې گناهگار یې چې پدار یې او دا ته ولې په غني وطن کې خوار یې چې تلپاتې د سیالانو له قطار یې